راځه سکو فایور اکاونټ جوړو او سمې جوړو دې لپاره به راشئ ګوګل به کولاو کې پای ګوګل کې فایور لاګین ډایرکټ هم وهلی شي به راشئ لاګین کې نن د لاګین په ترو باندې مونږ کولی چې نوی هم جوړ کړو او کوم چې الرېډي جوړ وي په هغې باندې لاګین هم شو چونکې مونږ نوی جوړو د هغې لپاره به زه کنټینیو with Google او که نه نو الرېډي جوړ وي مطلب دلته خپل هغه فایور چې کوم ایمیل هغه ولیکه لاندې پاسورډ and then continue let's do مونږ نوی جوړو نو continue with Google ٹھیک شو نو ګوره دې ډیفالټ نه راوست دلته اوس ګوره دلته به احتیاط کې نو که دلته کې تا ډایرکټ جوین ووهلو نو بیا به دا نوم ستا یوزر نیم به دا راځي نو اټس ډیفیکلټ صحیح ده دې لپاره داسې نوم ورکړه چې هغه بیا په فایور کې هغه به ستا یوزر نیم وي نو څه ورکړې وله څنګه روپوټ باسه جوین به ووینې ټیک ده ټیک شو اوس د دې خپل پروسس پاتې دی څه اکاونټ دې جوین شو او دلته کې خبرې دي ډېرې زیاتې صحیح شو کلیک وکړه پروفایل ته راشو ګوره هر څه خالي خیر ما خیر شومه موږ دلته راځو څه کوو بیکم ا سیلر سیلر باندې کار کوو که نه موږ خو سیلر یو که نه بایر خو نه یو ها بیکم ا سیلر ها دا اوس ټیپس دي صحیح ده क्या हो गया दवा दवा को गाना खबर पे क्लियर राइज दवा ये सब नहीं हां कंटिन्यू पर क्लिक के सही था जी मजा वाला मैं कमने लगा ठीक शो بیا به कंटिन्यू क्लिक की हम بیا به क्लिक की होस्ता से शुरू और फर्स्ट नेम دا لیکه دا فرست نه خپل ولیکه دې نه فرست او لاس نه شروع کېږي کیپټل کې ولیکم قسمه څنګه ستا چای سي نو کومه باید ولا نه ټکه غاټ لاس نیم سپیکچر واړی سي دا رستم پټ کولې دي دا ناس خبره اوس دلته ډسکرپشن خبره کوي چې لکه خپل پروفایل باندې ډسکرایب کې تاسو سرویسز پرووایډ کړئ کنه دا خبره کوي ډسکرایب ډسکرپشن 150 600 پورې ته مینیمم 150 کار دي او میکسیمم چې کوم دی 100 600 پورې تللی شي نو دا شل بو چې دا ډسکرپشن به موږ ته ولیکو ځکه دا ټایم ډیر علي صحیح ده مطلب دا اوس راځو لینګویجز خبره کوي اډ نیو ټیک ده اول د انګلیش خبره کوي چې انګلیش تاسو څنګه دی زه تیم چې راشي د انګلیش خاول زه کا اپډیټ کا دلته ګوره انګلیش بیسیک نو زه تیم چې نه زه کنورسیشنل یا فلوئنټ هم ویلی شم ټیک ده دا به اپډیټ کی یو زه بل لینګویج هم اډ کول غواړم نو اډ نیو بل لینګویج سیټ کې لینګویج لیکم فور ایگزامپل پښتو او دا څه ده دا زمونږ نیټیو لینګویج دی څه دا هم اډ کا بل راځو مثال اردو او دا څنګه ویلی شو مثلا کنورسیشنل خبرې په دې باندې کولی شو ټیک ده داسې حساب دا به نیکسټ ها ما ته وایي چې لکه دا ضروري دی دا سټایلیک مطلب چې دا به خامخا لیکي اوس باید یو څه ورته ولیکو صحیح ده ځکه مخکې تا نه پرېږدي نو موږ به داسې وکړو چې زه به نو رابشي دلته به ډسکرپشن به ولیکې زه لیکم چې هاي صحیح ده welcome to my profile لاس ماته وایه my first name is Nasruddin welcome to my profile my name is مثال خپل دغه به لیکي my name is Nasruddin Safi and I'm doing my master's I have completed oh sir
my master template from the experience whatever. of Malakan from I have 3 years experience involving involving designing के लिए का उसमें मुख्तलिफ दवा इस्तेमाल हो सही है मिसाल डिज़ाइनिंग दफ़ार से इस्तेमाल हो मची using draw.io हम गदा दफ़ार इस्तेमाल हाँ I'm using شلون تسوي استعمال من نسوي استعمال خلاص الفائدة I'm using دل بكار ديزاين الذي هذا دل بكار I'm using the same قال لك جنبك دفعة ये दार उस्ता अपडेट को करना था हमारा से 150 बराबर शी वो सही बल्दा गोरा यूआरएल खबर ना मनilta था वही चित्त बदी की डॉट बिल्कुल नहीं इस्तेमाल है हाँ अगर प्रॉब्लम सॉल्व शो तो फिर अदा को दार उस्ता अपडेट को सिर्फ बदी बन जाओ जल डिस्क्रिप्शन में शी ना दा सर कंटिन्यू का दा सर तस्वीर हम ले रहा होगा تصوير وانا ऐसे सब होता वाला चल تسويس يا زلمه ولا هيك ايفون نقول ورك कहाँ انت تذكر دا غسه دي تصدیق دا خپل فولډر په دنه ايفون دې کې آیفون کم آره ما ايفون ډیټا مې دا کړه په هغه کې کم آره دا په یی کې دې اپ کې ته بس مړ یو تصویر ولا راوړه زه بس لکه سبای یو تصویر ولا راوړه دې کې نشته یی کې شته تا ته خپل فولډر دی پته نه لګي الذي سيسوي ده كذا لا ايفون ډیټا دې کې ما تصویر نشته تصویر دې راواله دا یو راواله بالحمد دلته اوس وایي چې یور اکوپیشن څه کول غواړې ته موږ ګراف اینډ ډیزاینینګ صحیح ده په ګراف اینډ ډیزاینینګ کې ته څه کوې مثال داسې سره راشه لوګو ډیزاین داسې سره راشه انفوګراف presentation design, vector tracing, business cards, Photoshop editing, TikTok, add more. نور هم كده شيء زود بلاشن programming and teach تسيدا programming and teach كي الذي هي الخبرة وكل شيء graphic designing ده كم وقت فوري 3 year experience ده 1 2 غلطة TikTok بس programming teaching كده كي خبرتي كي وصل كده تينات report e-commerce سيدا web programming convert file database WordPress पूरा दी पिला بس हाँ skills add scale कब scale ले सारी دا خو ضروري دی ولا let the scales related to the services you are providing the services مثال diagram the serial diagram
experience level expert دا به رسم کیږي ورته ستونه کوچی اوسو کریټ کو مثال فلو چارت دا نور څه اډ کیږي بیا ها ایجوکیشن خبره کوي چې MSc او پاکستان دا کالج یا یونیورسيټي نیم یونیورسيټي اف ملاکا ټیک شو میجر computer science ټیک شو here 21 دا لکه آپشنل دی سرټیفیکیشن وغیرہ څه شي کړی نه شي پرسنل لینک ویب سایټ شته سرټیفیکیشن کې ولا ورکړه کنه ټول شي کړی نه سرټیفیکیشن هغه نه وای ستا کوم بلاګ وغیرہ څه ویب سایټ شته ویب سایټ دی نشته کنټینیو خاطر دا سوي چې کوم سوشل لینک کنیکټ دا جیمیل خو دې کنیکټ دی فیسبوک هم کنیکټ کول غواړم کوم چې به ته کوم دغه شیر کې کنه مثلا ټویټر دشته دا رسم لا دغه کیږي نام کنټینیو کا سکیورټي فون نمبر ویریفاید دی ایمیل او فون نمبر هم ویریفای کا نمبر دی وایا 145 13 345 13 75 09 by SMS सही है वेरीफाई by SMS कोड हुआ है 8906 8906 दा कोड बना इससे ना also कि सबमिट कोड खास है कि सेलेक्ट क्वेश्चन एलिमेंट्री स्कूल या निकनेम साबिया पेरेंट मीट्स कम लगे जवाब ورکول شي بس پیرنټ میټ ولا ورکړه ها پیرنټ چیک دی دا پاکستان ولا ورکړه which city did you parent meet Pakistan section finish okay damo شو صحیح 70% دا account complete finish بیا finish کا پروفایل خبره کوي finish ٹھیک شو پوسټ صرف گیگ پبلش کول دي صحیح ده نو گیگ پبلش باندې با نیکسٹ ویډیو جوړو دا د اکاؤنٹ جوړولو طریقه صحیح ده